بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې مونږه د ویوټا په مکمل کمانډونو باندې خبرې وکړې، او په مکرو کې په ماشین حساب جوړولو باندې هم خبرې وکړې. نن راځو له خیر سره د ورډ پروګرام آخري ټاپ چې د هیلپ په نامه باندې یادېږي. ډېر ساده ټاپ دی، تشریح ته ضرورت نشته، خو بیا هم غواړم چې خبرې پرې وکړم. که چیرې تا ته د کومک ضرورت وي، مثلا د یو کمانډ په باره کې سوال لري، یا ورډ پروګرام باندې په باره کې غواړي ویډیو درته مایکروسافټ کمپنی یا ورډ پروګرام وړاندې کړي چې وروره دا اوپن کمانډ څنګه استعمالېږي، دې دپاره مونږ د هیلپ ټاپ څخه استفاده کوو. اول عمومي هیلپ دی، هیلپ باندې کلک کړه چې شارټکټ کې هم اف یو دی. هر پروګرام کې هیلپ که غواړي خلاص شي، شارټکټ کې چی ده اف یو دی. نو دا اوس وګوره، مونږ ته هیلپ خلاص کړو. که چیرې ته د دغه کمانډونو په باره کې کوم ځای کې سوال لرې، کولی شي په هغه باندې کلک وکړي، ډایرکټ تا ته معلومات راکړي. مثلا زه غواړم د ډیلیټ اپیج په باره کې معلومات ترلاسه کړم چې یو صفحه څنګه ډیلیټ کیږي، په دې کلک کړه. چې په دې کلک کړه البته انټرنیټ وصل اوسي. بعضې داسې کمانډونه دي چې بغیر د انټرنیټ نه کار کوي، بعضې کمانډونه انټرنیټ پورې ارتباط لري. صحیح ده. اوس وګوره څنګه کولی شم زه یو پیج ډیلیټ کړم، دغه په باره کې مکمل معلومات ماته راکړه. او زما څخه سوال هم کوي چې وروره دغه معلومات چې مونږ تا ته درکړو دا واقعا مفید و که نه، ستا په درد وخوړلو که ونه خوړلو. که چیرې یس کلک کړي، دا دوی ځان سره سیف کوي، بیا وایي چې هو کوم معلومات چې مونږ وړاندې کړي دونه خلکو په درد وخوړو، دونه په درد ونه خوړو، بیا هغه لرې کوي. نو دا یوه خبره. که چیرې ته چی سرچ کوي، په کې سرچ کې دلته ته کولی شي مثلا د سیف په باره کې زه غواړم معلومات ترلاسه کړم، انټر کلک کړه د سیف، یا دغه سرچ باندې کلک کړه د سیف په باره کې، تاته څه کوي معلومات راکړي. ګوره سیف ان ریفرش ډاکومنټ په باره کې، سیف بیک اپ ان ریکور ا فایل ان مایکروسافټ آفیس، چی شي غواړي ته په همدې کلک کړه تاته معلومات خلاصېږي. بل کنټاکټ سپورټ، غواړي مایکروسافټ کمپنۍ سره ارتباط ونیسي، صحیح شوه. نو په دې باندې کلک وکړه، او یعنی ته غواړې د یو ایجنټ په باره کې د مایکروسافټ کمپنۍ دغه سره خبرې وکړي، صحیح شوه. نماینده، ایجنټ مانا نماینده، صحیح شوه. چې ورور دغه شي په باره کې زه غواړم معلومات ترلاسه کړم، دا څنګه ده څنګه نه ده، صحیح شوه. دلته کولی شي خپل سوال ولیکي. سوال دې باید تر 250 حروف څخه زیات نه اوسي. هغه نه وروسته ګیټ هیلپ باندې کلک کړه، د هماغه په مورد کې تا سره تا ته معلومات درکوي. بل دغه نه لاندې دې خواته وروسته چې دی فیډبیک دی، فیډبیک په دې معنی چې زه مثلا یو سیمینار وړاندې کوم، د سیمینار په آخر کې زه ستاسو نظریات غواړم، زما د سیمینار په باره کې چې زما دا د تدریس میتود صحیح وو، زما دا درسي مواد چې جوړ کړي وو دا صحیح وو، اخلاق مې په صنف کې صحیح وو، دې ته فیډبیک وایي، صحیح شوه. اوس که چیرې ته غواړې مایکروسافټ کمپنۍ ته خپل نظر وړاندې کړي چې وروره دغه اوپن کمانډ غلط دی، دا صحیح کار نه کوي، یا دا سیف صحیح کار نه کوي، نو دې دپاره به راځي فیډبیک باندې بکلک وکړي. دې باندې چې ټکلک وکړه، ګوره فیډبیک ټو مایکروسافټ دا در راغی. څه فیډبیک ورکوي؟ آی لایک سمتنګ، یعنی زه د یو تعداد مواردو په باره کې چې دی زه غواړم ښه نظر ورکړم، هغه زما خوښ شو، ښه کار یې کوله، که نه آی ډونټ لایک سمتنګ. یو کمانډ ورډ پروګرام کې هغه صحیح کار نه کوي، نو په دې باندې کلک وکړه. چې په دې کلک وکړه، چی شری خپل کومنټ ولیکه، پکې کولی شي عکس مور سره انکلوډ کړي، صحیح شوه. خپل ایمیل ادرس هم دلته لیکلی شي، هغه نه وروسته سبمیټ باندې کلک کړه، دا میسج دوی ته ځي، او هغه نه وروسته ستا د ایمیل ادرس ته تاریخ هم تا سره ارتباط نیسي، صحیح شوه. او که چیرې ته غواړې چې نه لایف ټریننګ ترلاسه کړم، زه مثلا د سیف کمانډ په باره کې ویډیوګانې غواړم، خو چې مایکروسافټ کمپنۍ هغه ویډیوګانې جوړ کړي نه شي، دوی خپله جوړ کړي، درس ورکوي. هر یو کمپنۍ چې یو سافټویر جوړوي، دغه ویډیوګانې جوړوي چې سبا که څوک بازار کې نه پوهېږي، دغه ویډیوګانې دغه نه استفاده وکړي، هغه استعمال کړي. نو دلته راځم ګوره شورټ ټریننګ باندې، دې باندې کلک کوم. خو البته دا ټریننګ ټول په انګلش باندې دی، پښتو فارسي باندې شی نشته. چې په دې کلک وکړه، دا د تا ته ویډیوګانې خلاصېږي. درس وګوره، دا ټول ویډیوګانې دي د چیش په باره کې ته غواړې معلومات ترلاسه کړي. مثلا زه ورته وایم چې یاره زه غواړم د دې په باره کې معلومات ترلاسه کړم چې یو ټیبل ورډ پروګرام کې څنګه انزرټ کړم، پکچر څنګه انزرټ کړم، یعنی رای وړم، مونږ دا درس لوستی وکړه انزرټ ټاپ کې، په دې باندې معلومات ترلاسه کړم. په دې کلک کړه، انګلش کې تا ته ویډیوګانې خلاصېږي، او د همدغه مورد کې معلومات درکړي. البته یو شی دی چې انټرنیټ دې تیز اوسي، که انټرنیټ دې ضعیف اوسي کار نه کوي. مثلا زه غواړم انزرټ ټیبل د دې په باره کې ویډیو ترلاسه کړم، او دا عملی ماته درس راکړي څنګه کولی شم زه ورډ پروګرام کې ټیبل انزرټ کړم، دا د ویډیو راغله، صحیح شوه. نو دغه باندې کلک کړه چې دا ویډیو پلی شي درته، لږ صبر به کوي چې انټرنیټ د تیز کار تیز کوي، او چې انټرنیټ ضعیف ہے کار ضعیف کوي. For
صحیح شوه. نو په دغه شکل باندې مونږ کولی شو ټریننګ ویډیوګانې واخلو، خو انټرنیټ ډېر ضعیف نه اوسي، تیز انټرنیټ اوسي. نو هماغه درس چې مونږ لوستی دوی مونږ دلته کومه کوي. نو دا مونږ سره څه شی د مایکروسافټ ورډ هیلپ ټاپ یا هیلپ مینو، مخکې ورته مینو ویل کېږي، ځکه مینو ویل کېدل زه ورته اوس مینو وایم، اصلا ټاپ ورته ویل کېږي، ویو ټاپ، هیلپ ټاپ او داسې نور. نو د ورډ پروګرام ټبونه خلاص شو. په ورډ پروګرام کې چې مهم دي مونږ سره همدغه ټبونه دي چې ته عملي دا استعمالوي روزمره ژوند کې. بل مونږ سره په ورډ پروګرام کې ستاسو په یادو چې کله مونږ فایل ټاپ خلاصوله په اخیر کې یو کمانډ په نوم د څه شي آپشن مونږ ویل چې دا اخیر کې بیا له خیر سره پرې خبرې کوو. نو راځو آپشن ته. او په آپشن کې ډېرې قصې ډېر زیات، یعنی کېدای شي لس پنځه لس ورځې د آپشن ونیسي، خو کوشش کوم چې هغه کم مهم دي زیات استعمالیږي، یعنی زه ورسره مخامخ شوی یم چې په کار کې ماته په کار شوي هغه باندې خبرې وکړو. صحیح شوه. اول مونږ سره څه دي؟ جنرل ټاپ دی، دلته آپشن دي، عمومي آپشن دي. په دې کې اول یوزر انټرفیس آپشن دي. ګوره کله کله داسې کېږي که ستاسو په یاد مونږ د خپل کمپیوټر پروجیکټور سره وصل کوو، کله سیمینار ورکوو، کله بل شی ورکوو. صحیح شوه. نو ته چې کله دا ملټیپل ډسپلی استعمال ہے، یعنی یو کمپیوټر نه زیات کمپیوټر کې غواړي ستا خپل سکرین ډسپلی درته وښي، نو کوم آپشن دې دپاره انتخاب ہے؟ که چیرې تا آپټومایز فار بیسپ اپیرینس انتخاب کو، نو کمپیوټر کوشش کوي، ورډ پروګرام کوشش کوي چې دغه ورډ پروګرام چې ته کار پکې کوي غواړي بل کمپیوټر کې کاره کې ډسپلی ښایسته درته وښي، ډسپلی ښایسته درته وښي. او دا هغه وخت مونږه استعمالو چې کله مونږه دا پروجیکټور چې استعمالو چې خپل دا دویمه ډسپلی هغه کې غواړو وښیو یا وګورو، یا مونیټور استعمالو هغه اپډیټ ټیکنالوژي اوسي، شاته ټیکنالوژي نه اوسي، وروسته نه اوسي، زړه ټیکنالوژي نه اوسي. او که چیرې ته چې نه، بعضې دا مونیټور چې زه دلته استعمالوم دا ډېر پخوانی مونیټور دي، کېدای شي کار ونه کړي، نو دا به ورته انتخاب ہے آپټومایز فار کمپیټیبلټی. که چیرې هغه مونیټور کمپیټیبل نه وي، ستا ورډ پروګرام کوشش کوي چې دا ستا ډسپلی په هغه کې وښي دا کمپیټیبل کړي ورسره. صحیح شوه. دا دې دپاره استعمالو. خو نارمل اوس مونږ دا استعمالو، ځکه دا اوس ټیکنالوژي چې ته ګورې ټول اپډیټ، مثلا مونږ چې کوم ایل سی ډی لرو کابل حال کې، هغه څومره اډوانس دی؟ تقریبا 4000 روپۍ ډالر هغه اخیستی، نو هغه ډېر پیشرفته هغه دی. نو دې دپاره مونږ دا اخلو آپټومایز فار بیسټ پرفارمنس یا بیسټ اپیرینس، دا ورته انتخابو. دین لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دی، دغه نه وروسته لیکلی دی شو مینی ټول بار آن د سلیکشن. ګورئ که ستاسو په یاد مونږ چې به کله لیکل وکړو، صحیح شوه، لیکل به موږ کړو، دا لیکل به مونږ کله فارمټ کوله، نو راتلو سک چل به مونږ کوله، دا خط به انتخاب کړو، دغه نه وروسته به اندازه زیاتوله او کموله، دی ځینم دا کار به مونږ کوله که نه کوله. نو که چیرې اوس ته داسې ویو ټاپ کې مثلا ریویو ټاپ کې لګیا یې او دا لیکل ستا دي تا سره، مثلا ته غواړې چې مثلا دې ته ډیزاین ورکړي، صحیح ده، ډیزاین ورکړي، دا چې د سلیکټ کړو اوس مجبور راشي یا انزرټ یا هوم ته، دا لیکل دا اندازه یې رنګ داشان بدل کړي. که ته وایې چې نه، کله چې زه دا لیکل سلیکټ کوم، داسې دا سلیکټ کوم، اټومیټیکلی دې هغه مینی ټاب راشي راته. نو اوس کله چې مونږ دا خپل لیکل سلیکټ کوو، دا ګورې دا چې سلیکټ کوو دې دپاره چې زه وغواړم دې ته ډیزاین ورکړم، خط زیات کړم، رنګ بدل کړم، دلته خپله یو مینو خلاصیږي. ګوره دا مینو ګورې، دا مینو ګورې، دا ولې خلاصیږي؟ دا ځکه خلاصیږي چې دلته فایل کې آپشن کې، دلته په جنرل کې مونږ دغه آپشن انتخاب کړی شو مینی ټول بار آن سلیکشن. چې کله زه سلیکشن کوم، مینی ټول بار به ماته خلاصوي، چې هغه ټول بار په واسطه باندې زه کولی شم خپل د خط فونټ او دا نور شیان دې ځینه بدل کړم. نو که چیرې ته وایې چې وروره نه، دا شی دې نه راځي ماته، صحیح شوه، نو راځه څه چلو که دینه دا کلیک لرې کړه، دینه چې دې کلیک لرې کړه، اوس وګوره زه چې کله خط سلیکټ کوم دلته راځم، هغه ټول بار هغه مینو راځي نه راځي. زه که چیرې بل ټاپ کې یم، نو مجبوره یم بیا راشم چیرته هوم ټاپ کې او هوم ټاپ کې هغه پیدا کړم. کېدای شي بعضې داسې کسان اوسي چې هغه هیڅ ورډ پروګرام سره بلد نه دي، نو هغه یو کمانډ دی د بولډ کمانډ لپاره، بګر زیره چې دا بولډ کمانډ په کم ځای کې دی، نو ډېر یو غټ جنجال دی کنه. نو که مینی ټول بار فعال اوسي، نو ډېر په اسانۍ سره هغه کس کولی شي مخې ته دغه خپله دغه مینو راځي، نو هغه پوهیږي چې ورور دغه مینو خو مونږ دغه کمانډ خو مونږ دې دپاره استعمالوو چې خپل خط دی ځنه بولډ کړو. صحیح شوه. دا یو بله خبرداره. ګورئ تاسو چې کله زه خط سلیکټ کړم، خط مې سلیکټ کړم، صحیح ده، که چیرې زه اندازه زیاتوم یا یې کموم یا دې ځینه مثلا زه ګوره دا فون بدلوم، اټومیټیکلی هلته بدلیږي که نه بدلیږي؟ دې ته څه وایي؟ دې ته وایي لایف پریویو. لایف پریویو مانا عملی پریویو مونږ ته ښکاري. لکه بعضې وخت کې که تاسو پام کړی، یو جلسه فیسبوک باندې یو کس راځي لایف ویډیو کې هلته، که نه
ان دلته چې چیک کیږي آل ټایم کوي. اوس دلته چې زه څه بدلوم دلته ټیکس کې بدلیږي، بدلیږي نه بدلیږي، دا ته څه وګورئ، دې ته لایف پریویو وایي. که ته وایې چې یاره نه داسې نه غواړم، دا لایف پریویو دې نه اوسي، نو راځه څه چل وکړه، دلته وګوره انیبل لایف پریویو، دې نه کلک لرې کړه او کی کلک کړه. اوس وګوره چې کله زه خط سلیکټ کړم تر څو چې ما انټر کړی نه معلومیږي نه معلومیږي. د مثال په طور ما دا خط واخیسته، ګوره چې کله کلک وکړم بیا معلومیږي راته، یعنی لایف پریویو ماته نخی خو دا اشتباه ده، دا باید لایف پریویو فالو وسي چې موږ ته معلومات وشي چې کوم ډیزاین زه خوښوم هغه صحیح دی که نه دی. نو دا آپشن دی دپاره موږ استعمالو، کلک چې وکړي دا به ډېر ښه صحیح شوه. بل د هغه نه لاندې بل موږ سره څه شی دی، بل کوم کمانډ دی، تو دغه څه لیکلی دی، لیکلی دی اپډیټ ډاکومنټ کنټینټ وایل ډراګینګ. ډراګینګ څه ته ویل کیږي؟ یو ځای نه بل ځای ته انتقالول، دې ته انګلیش کې ډراګینګ ویل کیږي. صحیح شو، اوس ګوره لکه څنګه ډراګینګ، ما دلته زه راغلم انزرټ ته یو شیپ مې واخیست، کم شیپ مې واخیست، د مثال په طور باندې زه راغلم دغه شیپ ما واخیست، دا شیپ مې واخیست، دا سطل مې واخیست، سطل غونډه شکل دی. دا اوس ګوره دا چې زه یو ځای نه بل ځای ته وړم دې ته ډراګینګ انګلیش کې ویل کیږي، ډراګ یو ځای نه بل ځای ته. نو اوس که چیرې زه دا ګوره تاوم او راتاومم، اول څه کوم دلته، دا زه دلته راځم دې پوزیشن کې وبخې دې هغه کې، او پوزیشن کې زه دغه سټایل مورته انتخاب کړم، یا دا یا بل هر یو سټایل چې انتخاب ہے، مثلا ما دا انتخاب کړ. اوس وګوره چې کله دا زه ښکته پورته وړم دا لیکل اور سره تغیرات پکې راځي که نه راځي؟ ګوره لیکل چې دې خواته شي دا لیکل دې خواته راځي، نه زه پاتې شو لیکل راغلو، خو چې دا دې خواته کوم لیکل وزي ځان اخواته وړي. که چیرې تاسو وایئ چې نه داسې دې نه کیږي، نو دلته راځه آپشن ته، آپشن ته چې راغلی ورته اپډیټ ډاکومنټ کنټینټ وایل ډراګینګ، دا کار مه کوه، اوکې کلیک کړه. اوس وګوره تغیرات راځي نه، خو چې کله زه تصویر پرېږدم بیا به تغیرات راځي، هغه نه مخکې تغیرات نه راځي. اوس وګوره هیڅ تغیرات نه راځي. اوس دا تصویر داسې کوم، باید دا لیکل دې خواته شي، خو نه کیږي، چې کله تصویر پرېږدم بیا لیکل لاندې راځي. او که چېرې تاسو دا غواړئ نو راځي آپشن ته، دې باندې کلیک وکړي، ورته دا کار دی کوي. نو اوس وګوره اوس به خپل اتوماتیکلی لایف دا کار کیږي. دا شیان فکر نه کوم ستاسو ذهن کې پاتې شي، خو بیا هم کوم مهم مهم چې ذهن شي ستاسو په درد خوري هغه یاد کوي. ګورو دا درې شیانه، دا کمانډ چې دی هیڅوک دونه خاص نه استعمالوي او نه ضرورت کیږي. بل کمانډ چې دی دغه نه لاندې موږ سره په آپشن کې بلې لیکلی کولاپس د رایبون اتوماتیکلی، که چیرې دی باندې موږ کلیک کړی دا رایبون نه دی، دا رایبون دا چې دی دا اتوماتیکلی بره او ښکته راځي. ګوره چې کله کار کوي راځي، خو چې لاندې کله راځي بیا اتوماتیکلی څه کیږي؟ کولاپس کیږي پکې. نو دا موږ دې دپاره استعمال، که چیرې ته غواړې دا کولاپس حالات نه وباسي دینه کلیک لرې کوي اوس نو کولاپس کیږي، دې ځینم کیږي چې په دې باندې کلیک وکړي دا څه کار کوي؟ کولاپس کیږي. نو بیا څه چل، صرف مینوګانې ته ښې نور شی نمونې ته ښې نور آیکن شیان درته بیا نه ښې دا رایبون کې. نو دا دې دپاره موږ استعمالو. بل موږ سره آپشن کې بل څه شی دی دغه نه لاندې بلې لیکلی موږ سره کولاپس د مایکروسافټ سرچ باکس بای ډیفالټ. دلته ګورې موږ سره هر ورډ پروګرام کې یا هر ایکسل پروګرام کې یو کمانډ دی په نوم د سرچ باکس، یو چې سرچ کوي دی نه سرچ کولی شي، دې باندې کلک کړه دا ګوره خلاص شو. خو که زه لاندې راشم هغه کولاپس کیږي، بندیږي خپله لکه د رایبون غوندې، دې ته رایبون وایي، موږ خو تاسو ویلو که نه دې ته رایبون وایي. نو که چیرې ته وایي چې دا کولاپس نه شي خلاص دی هم داسې، دې نه کلک لرې کړه، اوس وګوره کولاپس دی اوس نه دی، یعنې ډېره غټه ساحه یې ځان ته نیولې. که ته وایي چې یاره ورډ پروګرام کې سرچ ولې دونه زیات ځای نیسي، دا کولاپس کا بند کا، نو کلک پې وکړه اوس څه شو، دو نه کوي یو آیکن په شکل راغلی، نو هلکه مینوګانه غوندې هغه صرف مینوګانه ښي دا تا ته بیا آیکن ښي. دې نه وروسته بل کمانډ چې موږ سره دی لیکلی سکرین ټپس سټایل، بیا منځ کې لیکلی شو فیچر ډسکرپشن ان سکرین ټپس. ګورئ زه مثلا یو کس یم نوی راغلی یم کمپیوټر ته، کمپیوټر کمانډونو باندې زیاتره نه پوهېږم، ورډ پروګرام کې نابلته یم، نو زه یم چېرې دغه بی به څه کار کوي، د آی به څه کار کوي. نو چې کله موز دته نږدې کړم دا کار سر، ګورې ما ته څه وایي؟ بی مانا میک یور ټیکس بولډ، ستا خط څه کوي؟ بولډ کوي. شارټکټ کی چې ده کنټرول بی، دا شارټکټ کی ده، لیکل څه کوي؟ بولډ کوي. ورته هم دا انډرلاین څه کار کوي؟ انډرلاین یور ټیکس، ستا لیکل څه کوي؟ انډرلاین کوي. او شارټکټ کی چې ده کنټرول یو،
کته وچ یاره دا شی ماته مخه یا رازه فایل ته آپشن ته رازه ته خپل پروفیسورې وچ یاره پدې شیان باندې پوهېږم ماته مخه ډو ناٹ شو سکرین ټپس پدې د کلک وکړه اوس وګوره دلته رازه دا بچ شیرې هیڅ شی نه ښې ماته ښې معلومات نه ښې دې بل ته راشه خو کوشش وکړئ چې دا اوکے اوسي ځکه چې دا تاسو سره ډېر زیات کومک کوي شارټ کټ کې درته ښیي نور د یو فایل د یو کمانډ په باره کې معلومات درکوي او که ته وایي چې نه ډو ناٹ شو فیچر ڈسکرپشن ان سکرین ٹپس په دې باندې کلک وکړه اوس ګوره اوس بس څه چل کوي چې کله بیته ته نږدې شي بیته صرف شارټ کټ کې ته ښیي هغه ټیکس یې نه ښیي درته او که وایي چې دواړه راته وښیي راځه فایل ته آپشن ته چې راغلې دیز کې څه چل وکړه ورته وایي چې وروره شو فیچر ڈسکرپشن ان سکرین ٹپس اوس بس څه چل کوي تا ته به ام ټیکس کې ام ڈسکرپشن ښیي او ام شارټ کټ کې درته ښیي صحیح شوه دین لاندې بل موږ سره څه دي پرسنلایز یور کاپی آف مایکروسافټ آفس دا آفس چې ما په دې کمپیوټر کې انسټال کړی دا څوک استعمالوي دا معلومات اټومیټیکلی خپل اخلي څه وخت اخلي چې ته کمپیوټر کې کله انسټالیشن کوي کم یوزر نوم چې یوزر نیم چې او پاسورډ هغه چې هغه دې ځین اخلي دی اوس دا کمپیوټر کې لیکل شوی یوزر نیم چې دی محمد اسلام صاحب زده یعنې دا کمپیوټر چې څوک استعمالوي دغه نوم چې دی دا دی دا ته کولی شي بدل کړي دا څه دپاره استعمالیږي ته چې کله یو فایل چاته ولیږي مثلا تالته یو ډیزاین جوړ کړي یو کتاب جوړ کړو دا دې سیف کړو دا ما سیف کړو چیرته مې سیف کړو براوز ته لاړم ډیسکټاپ کې مې دا سیف کړو چا په نامه باندې کمپیوټر نوٹس په نامه باندې دا مې سیف کړو دا زه چاته لیږم صحیح شوه دا چاته لیږم نو هغه چې کله دا فایل خلاصوي او وغواړي د فایل په باره کې معلومات پیدا کړي څه کوي راځي فایل ته پراپرټیز ته راځي انفو ته راځي هلته ورته وایي چې دا فایل چا لیکلی دی چا جوړ کړی دی هغه ټول معلومات ورته ورکوي اوس څه شی نوم راغلی دلته محمد اسلام صاحب زده که چیرې زه دا بدل کړم هغه نوم بیا دلته راځي صحیح شوه نو دغه یوزر نیم موږ دې دپاره استعمالو چې دغه کمپیوټر کې دا ورډ پروګرام چې څوک استعمالوي دغه نوم څه شی دی او دې ځکه چې دی انیشیل هغه میډل نیم کې هغه اول حرف نه دی هغه ته راوړي ته کولی شي انیشیل کې ولیکي چې ایم آی ایس محمد اسلام صاحب زاده فکر کوم بس تم دلم نور استفاده صحیح شوه نو دا زمونږ د نن ورځې درس